السلام علیکم دوستان و شهر لایف سترګا په سرګرالو تاریخ ته 16/8/2022 او په دې ټیم کې د امونو چې کوم هغه ده سیزن ده او بس په ختمېدو کې دي امونه په ختمېدو کې روان دي جوړه ختمې کې کیسه چل رہے ختمې کې څنګه چل رہے مشر سی دا په 700 هغه 800 څو کیلو پکې دي بس واده نو کاټم نو ګوره ها بازار جوړې ماخرال د امونه ختمیږي ختمیږي که څه چل دی او کنه اخیری ټیم شو سو کلو بھی آٹھ سات نو پہلے کون نو آ رہا تو ہم نے دی کور ہاں ماشاء اللہ انوار ہم راغل ہے دو انوار دے ہاں واہ واہ انوار نہیں میرے تو پشاور منڈوئی تھا چھٹو مما کے ایڈریس تھا وہ اس گالے بندل کرا ہوا تھا آئی ناگا پروٹ ہم رال کا ٹرک کے چھٹو مینوال دوستان نے گوری نو یا وہ دے پر اسپیشل دا منڈائی اور دا کوئی پانڈو نو وی او دل تا پ سوو نو وی دے گا او جی صاحب کہ دا پ ا انا سوو روپے پیٹے ای 1100 نی صاحب کہ جو 100 روپے او سوا دا ہلے گو امون اخرے تو سی یاو کو با الے کو سیوان خورے دو ٹول منڈوئی دا سیوان دی سیوان دی سیوان دی پیرے سیو پیٹے سنگے دا آپ سو دا بلوچستان دو ٹولی پیٹے دی خاچے دا توسے کمینے دو پدے کے دے امونو دی دو مام دے علی کو سنگی کرے تورو را دم را آئی سو کلو بھی دا سو کلو بھی نواب نماتا کلو پہ سو کر دے دو پشاور منڈوئی دا ممبر صاحب پہ شاہ مونہ راوس کا ہوں لاس مین جی باقی مین جی کا نا گو رہے نا منڈوئی سر ادا کو ریٹ ہم ریٹ شد ہے سو ہوئی نو صحیح تھا کیا نا کونٹلر والے کو اصل سیوا ویر کا او دا دے پیر شاہ اور منڈوئی دا او دے کے چکن دے اخپل سور مانے سیز گورا او ریٹ مناسب دے لکا دو کانون دا چی بیدال آشیا ہے سیٹ اس چیز پر 120 سی لگا خبر ہے روپے پسی روپے رہو باس تینوں خبر ادا ہے کہ کل اسی داخل ہے سو پشمن حضرات میں پشاور منڈوئی دا پہلے آلتا ہوا ایڈیس رہا ہوں سے اگے نہ دے پلا دا پارور شوی رہا دلی دا خدا ٹول گاڑی جی کم دی پلوٹو ملوٹو دی وہ دے کے جی کم نوے ناسل واسین اگے دے پارا دے بے 5000 روپے ویر کی جی کم منڈوئی تا نوے یہ سیزن شہر آور اسی اشتا کا نشتا اس ماما وہ صحیح نمونہ ختم نہیں
یا امیر بولی پیلم پو موش جوڑی را حالا دوام منڈوئی دا مونہ مونہ پکے لگی دی بس دیکھے خالق اقبل آگا کی پشاور منڈوئی دا انشاءاللہ تعالی چلو شنے پکے پرتی دی سرکاری پہ گیا راگا لے دے کہ مردان نمبر نے میں تے واخر بوزا گورو نا رولا بس کو میں واش نا مطلب پگی واش اور کرا دا